یو څو زړګوټي وګټو نیک نام شو یو څو زړګوټي وګټو نیک نام شو بیا زر د حد ودانګو بدنام شو یو څو زړګوټي وګټو نیک نام شو بیا زر د حد ودانګو بدنام شو توت شهوت مو د سړو وختونه ساسي زميره توت شهوت مو د سړو وختونه ساسي جو د ګل د غېږي وغورځيګو عام شو توت شهوت مو د سړو وختونه ساسي جو د ګل د غېږي وغورځيګو عام شو ته دې حسن د قلپۍ په سر کې ورکا ته دې حسن د قلپۍ په سر کې ورکا زه وجغني را غنوم چې نیلام شو یو دوه درې شیرونه نور وایم چې ته چې ثواب لشوي روانه د ګناه د زینا ته چې ثواب لشوي روانه د ګناه د زینا ما جا نماز په غاړه راوړه هم د هغه زینا ته چې ګناه لشوي ته چې ثواب لشوي روانه د ګناه د زینا ما جا نماز په غاړه راوړو هم د هغه زینا ما به همیش په چاپیرچل کې کر د ګلو کاو په ما به همیش په چاپیرچل کې کر د ګلو کاو په ما به زکه ډزې نه کېدې زما د زینا اول جانان گاګیری کی بیا ورپسې ما گاګیری کی اول جانان گاگیر کی بیا ورپسې ما گاگیر کی په ما مینه ده د دې وطن هوا د زینا غزل یو څو شعرونه هم چې د سر په سر د دار او در سره سودا دی وکړه د سر په سر د دار او در سره سودا دی وکړه مینه دی وکړه منصوري او انتها دی وکړه نظر خان اولی بوتلم د شپې کندري خپل واهو اولی بوتلم د شپې کندري خپل واهو بیا په ما باندې گوا وکړه چې غلا دی وکړه نن اولی بوتلم د شپې کندري خپل واهو بیا په ما باندې گوا وکړه چې غلا دی وکړه بابو سلطان ته شعر علیکم چې د سپینو سنو سپین ویختو در رنگونه غوښتل د سپینو سنو سپین ویختو در رنگونه غوښتل زړه دې سندان کو د مینې ابتدا دی وکړه هغه مننه هغه زما د هر خبر نه په هر حال خبر وي هغه زما د هر خبر نه په هر حال خبر وي هسې خو نه وایي چې دا دې وکړه او دا دې وکړه مننه هغه زما د هر خبر نه په هر حال خبر وي هسې خو نه وایي چې دا دې وکړه او دا دې وکړه او زما د زړه پیوند نازک و بند په بند وختو زما د زړه پیوند نازک و بند په بند وختو ډېره په کلس خندا دې وکړه ناروا دې وکړه او دانشه مننه زما د زړه پیوند نازک و بند په بند وختو ډېره په کلس خندا دې وکړه ناروا دې وکړه او دانشه ښه شوه نیمه شپه شوه هغه هم وده شوه دانشه ښه شوه نیمه شپه شوه هغه هم وده شوه او د زړه کیسه دې ورته وکړه او بلها دې وکړه یو غزل وایم چې زما د ترنم لیکل اورېدلی دي ما او کله ترنم نه دی کړی منت او دولت له لږ وروسته راځم چې لږ ورته ځان برابروم که نه نو دا زه بس وامم کوم وامم صحیح صحیح ستا د حسن د باران ګټې ته ناست یم ستا د حسن د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم مننه ستا د حسن د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم او سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناست یم مننه سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناست یم او یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه منه دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه زه دې خواته یم قربان ګټې ته ناست یم دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه زه دې خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او اختر صاحب نیم مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم سپین مننه مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم او سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم یو نظم وایم چې ستا نه زار شمه خالقه
ستانا ځان شم خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم خو بلها بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری رښتیا بل شان را تخکاری ستانا ځان شم خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری رښتیا بل شان را تخکاری په وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور د جوړه خاوره دومره ډیر زر رنګ بدل کی چې انسان پیدا شکی شي چې نور ماننو دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډیر زر رنګ بدل کی چې انسان پیدا شکی شي چې نور ماننو دا د محبت رنځور غلام د په پخه کاسیره کیږي هر خایس شو به حرمت چې په مصر کې نیلام شو محبت رنځور غلام د په پخه کاسیره کیږي هر خایس شو به حرمت چې په مصر کې نیلام شو د خار خزو ګوتې پرېږدي ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمېږي د خار خزو ګوتې پرېږدي ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر ده ازموینې نه ختمېږي ډوبه خاموشي ده خو ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی زه د ذات د حد نه لري ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږي چې زه تا ته ځان در سپارم ډېره مننه یو نظم یم سنجیده دوی خو د مشاعرې ته د مزاحیه دغه ورکړی خو بله زه پکې سنجیده نظم یم چې دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل خلاص دي د شپېلي سره تولېږي مننه دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل خلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي منه په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کړاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورله زنه تړه جاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو ترغاړه بر او وکتل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته ډېره مننه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو ترغاړه بر او وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو ورګانګو موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو ورګانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي لالا ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د جانان سترګې جامونه ټول د څیلمه نشیان شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګس کړي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه منه شپونکي بنګس کړي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه لارې ورانې دي وي ژاړې که ته خاندې او که ژاړې د رمیږي انګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو منه ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره ملک وزیران ځان سره ملک دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پر نام شي ته مننه ته له چا نه خطرکان دي خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه
شته دی نو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل تا منل ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریمو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی منسه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریمو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خولي مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچي نو حلیم مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشاله د جمعې مسلمانان یو په رڼا مسترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو نه په رڼا مسترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو خپل جنت له مړي کاندو په پیسې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې د دین که د سالین د وینا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانش جو بس ټیک دی